بسم الله الرحمن الرحیم. هیله کوم چې ټول دوستان به ښه وي. نن به انشاءالله ZTH Excel function in formula book کې practical number 10 وایو. دا موږ سره د book last day دی، last video ده. دې کې به انشاءالله کتاب ختمیږي. راځئ چې دغه practical ډیمو ګورو او بیا practical تاسو ته وړاندې کوم. Practical number 10 how to create calendar. calendar موږ څنګه create کولی شو؟ Add developer tab in Excel. So from developer tab you can add spin buttons and then use functions and formulas. تاسو ته دا وایي چې تاسو developer tab add کړئ او دغه ټیب څخه تاسو دوه spin buttons راولئ، نور function او formula استعمال کړئ. ډیر ایزی او ډیر اسانه دی. How to change the properties of spin buttons. Just select buttons, developer tab and properties. موږ spin buttons راوستل. اوس څرنګه کولی شو چې د spin button کې تغییرات وکړو د دې په خصوصیاتو کې. صحیح شوه. دې کې به موږ د لینک سیل څخه استفاده کوو، میکس او مین څخه به ورته استفاده کوو. همدغه شان په منځ کې به موږ د چوز فنکشن څخه استفاده کوو او په دې کې به موږ د if week day او date څخه استفاده په دې کې کوو او همدغه شان په آخر کې د if is error څخه به ورته استفاده کوو. if error هم موږ استفاده کولی شو، if is error هم موږ استفاده کولی شو. صحیح شوه. نو ډیر اسانه او ډیر ایزي دی. راځئ چې دغه پریکټیکل وګورو. خاص زره لم ایکسل ته او په دې کې موږ سره ډیولپر ټیب دی. ډیولپر ټیب کې زه انسرټ ته رالم او دې کې ما سپین بټنز دوه دانې راوستو. زه ورته یم چې دغه دې ماته بلیک شي. بس زه به راشم سمپل په دې بټن باندې کلیک کوم. پراپرټیز میکزیمم دې ماته 12 واخلي ځکه چې 12 میاشتو څخه زیاتې میاشتې نشته. مینیمم یو دې ماته والي. مینیمم مطلب دا چې تر ټولو وړوکې میاشت کومه ده؟ یو میاشته، اوله میاشته. لینک سیل مطلب دا دی چې کوم یو سیل کې د ماته یو دوه درې لیکي، زه ورته یم A3 کې دې راته لیکي، زه ورته A3 دلته لیکم انټر. بس دا موږ سره هلته یو لینک جوړ شو. کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو ماته به اټومیټیکلی په دې ځای کې 1 2 3 راته لیکل کېږي. اوس 5 دی. ښه ګورئ، دا ورته ګورئ. ښه نو ګوره دا 12 ته ورسېدو، د 12 څخه نور نه زیاتېږي. که زه یې اوس راکموم نو ماته به دا 1 پورې راځي او د 1 نه به کمیږي نه ځکه چې ما ورته 1 ورکړی و. همدغه شان زه به اوس راشم دلته از equal to choose function. choose function باندې خو تاسو پوه شوي یاستئ که نه چې دا تاسو ته اول دویم دریم دا ویلې تاسو ته درکوي. ما ورته A3 انتخاب کړو. زه ورته یم دغه A3 کې که چېرته 1 لیکي نو ماته جنوري راته دلته لیکه، که 2 لیکي فبروري راته لیکه. همدغه شان زه به تر ډسمبر پورې لیکم. دا مې ولیکو. بس انټر. ماته ګوره جن ولیکه ځکه چې دې ځای کې به 1 وي. صحیح شو که نه؟ همدغه شان که زه ډېرېږم نو ماته به دغه منت 1 1 چینج کېږي. همدغه شان بیا زه راځم ډیولپر ټیب ته، ډیزاین موډ دې باندې کلیک کوم، پراپرټیز ته راځم. زه ورته یم چې میکزیمم دې ماته 2000 او 200 کال واخلي او مینیمم خو چې په ایکسل کې دی هغه موږ سره 1900 کال دی. او لینک سیل به زه دې دپاره واخلم C7 ځکه چې زه غواړم په دې کې تغییرات راولم خو ماته په دې ځای کې شو کېږي. صحیح شوه. ګورې ورته 1915 1906 زه ورته لیکم 2000. ګوره ورته 2001 2 3 4 5 6. صحیح شو که نه؟ نو زه به راشم اوس دلته هماغه ډیزاین به کریټ کړم. دلته راځم 1 2 3 4 5 6 7 بس او 2 3 4 5 6 بس دا موږ سره 6 لاینز شو. او زه به راشم دا به ورته واخلم او زه غواړم چې دې ځای کې یو سټینډرډ ډیټ دې هم ماته راکړي. سټینډرډ ډیټ او دلته اینډ آف منث EO منث. صحیح شوه. دلته راځم از ایکول ټو ډیټ. زه ورته ماته ډیټ راکړه، ایئر مې دا دی، کاما منث مې دا ده 1 2 3 شلته کوم دي که نه، او ډی مې فار ایگزامپل 1 دی. بس ماته وایي چې اتمې میاشتې اول تاریخ. اوس راځم زه ورته وایم چې په اتمه میاشت کې لاست ډی کوم ده؟ 1 دیش 2 دیش 3 دیش. صحیح شوه. یعنې هغه لاست ډیټ یې ماته راکړه. زه ورته لیکم EO منث او سټارټ ډیټ د کوم یو دی؟ دا یو دی. منث مې هم نشته. بس انټر. دا به ورته انتخاب کړي او دې کې به راشي شارټ ډیټ ته. ماته وایي چې اتمه میاشت کې 1 دیش ورځې موجود دي. صحیح شو که نه؟ اوس به موږ راشو کنکټینیشن ته. از ایکول ټو کنکټینیټ. صحیح شوه. ټکس د کوم یو دی؟ دلته فار ایگزامپل دا مې ټکس دی. بس سپیس راته واله، کاما بل مې دا دی او بیا سپیس کیلنډر. بس انټر. دا موږ سره دا راغله.
صحیح ده کنه. همدغه شان دلته راځم از ایکول ټو فار ایگزامپل اف ورته لیکم ویک ډے درته فار ایگزامپل دیو دا مساوي شو د یو سره نو کاما ماته یو راته راک داسې نه شو خالي راته راک بس اوس به وګورو چې دې کې څویمه ورځ د هفتې ده ویک ډے به ورته والمه دیس ون انټر ماته وایي چې په دې کې اومه ورځ ده یعنې په دې کې سټرډے دی سنډے نه دی سټرډے دی صحیح شوه که زه همدغه ورته کاپي کړمه دا دې خواته راولم او دا مې ورته دا واخیستو دا مې ورته ټو کو نو دا به راته چی ولیکي دا راته وایي چې مثال دا هم نه دی کلته ورته همدا ولیکم دا به راته وایي چې دا هم نه دی خو دا کوډ بیا غلط راځي ټولو دپاره صحیح شوه لکه څنګه غلط راځي ګوره ورته دا مې F4 سره لاک کو دا د اوس دې ټولو ته راوړم دلته مې فار ایگزامپل دا مې ورته 3 کو مطلب دا شو که چېرته هلته درېیمه ورځ وي نو هلته ماته 1 راته ولیکه دې ټیوزډے کې راته 1 ولیکه صحیح شوه که هلته څلور هلته راته 1 ولیکه که مثال هلته پنځه وي هلته راته 1 ولیکه که هلته شپږمه ورځ وي هلته راته 1 ولیکه که هلته اوومه ورځ وي هلته راته 1 ولیکه دی خو راته ولیکه نه که اوس فار ایگزامپل مخکې لاړ شم دا به راته 1 شي خو دغه نور راته 2 3 4 5 6 دا راته نه شو نو ځکه د یوې دپاره بېله فارموله ده او د نورو دپاره بېلې فارمولې دي صحیح ده که نه زه به اوس راشم ټول به ډیلیټ کړم بس از ایکول ټو اف که چېرته ویک ډے دا یو دا مساوي شو د یو سره نو کاما سوري 2 سره کاما دا راته 1 ولیکه که دغه شان نشو به اف ایرر تاسو اف از ایرر فنکشن هم استعمالولی شئ چې کوم په هغه بوک کې دي خو زه دلته اف ایرر ته استعمالوم دا +1 کاما که دغه چېرته ایرر و ماته خالي راته راکړه بس دا به زه ورته لاک کړم او دا به دغه شان رایټ کړم بس دا به ورته کړم 3 دا به کوم فار ایگزامپل 4 5 دا مثال 6 مثال 7 ستاسو راشي ګورئ ورته صحیح ده که نه دغه شان ماته 1 by 1 صحیح شو کېږي نو هیڅ هیر هم ماته په دې کې نه راځي اوس به راشو دویم دریم او څلورم لاین یعنې دغه درې لاینونه د دې یو شان کوډ د ډېر اسانه از ایکول ټو زه ورته یم دغې سره جمع که یو صحیح شوه دې سره جمع که یو بس دا به دغه شان ډرایګ کړمه او دا ټول به ورته انتخاب کړمه دا به د 3 لاینز پورې راولمه ګورئ ورته دا موږ سره 28 ډیز پورې راغلی ځکه چې 28 ډیټ نه لاندې ډیټ نشته دی نو موږ ځکه تر دې ځای پورې راورسولو اوس به راشو دغه دپاره بېله فارمولاس موجود ده زه از ایکول ټو لیکم اف که چېرته زه ورته یم که چېرې دغه 28 دا کوچني شو یعنې دا وړوکي و ډې د دې یو نه دا اینډ آف منت نه اینډ آف منت کې څویمه ډې ده یو دېرش ده که نه دا خو وړوکی دی که نه زه ورته یم که چېرته دغه وړوکی و F4 سره به دا لاک کړمه نو څه راته وکړه همدغه L13 جمع 1 دې سره یو جمع کړه که داسې نه شو بیا F که چېرې L13 دا مساوي شو د ډې دې یو سره لاکې کا نو څه راته وکړه خالي راته راوله کاما که چېرته غلطه مو خالي راته راوله بس دغه شان هم ته لیکلی شي او که ته وایې چې نه دغه بوک په شانتې لیکمه بوک کې چې کوم موږ لاندې انفارمیشن لیکلي صحیح شوه فارموله کې موږ دا استعمال کړي دي خو هغه لاندې چې کوم تاسو ته معلومات موږ درکړي دي هغه کې موږ ایر هم کړی دی غلطي مو کړې ده صحیح شوه چې هغه غلطي کومه ده دې ځای کې چې کوم ده ګوره هلته موږ ګریټر لیکلی دی هلته موږ سره لیس دین دی صحیح شوه ګورئ دغه موږ سره هلته نشته دغه فارموله موږ سره په دې ځای کې نشته نو دې د وجې نه موږ څه ورته استعمال کړي دي همدغه فارموله موږ استعمال کړې ده دا د موږ سره لاس دی صحیح ده که نه نو دا خو حل شو اوس به راشو دا به ډرایګ کړو او دې سره سره به څنګه چلو کړو دا به راولو دلته دا به هم راولو دې نه چې کوم مخکې سیل ده او دې نه چې کوم مخکې سیل ده به سنټر دا به اوس راولو ډرایګ او دا ټول به ورته انتخاب کړي لاندې ډرایګ بس اوس زموږ کلنډر تیاره شوله راځئ چې تاسو وګورئ مثال په طور باندې
او دیش کال مې میاشت تاسو وګوره چې دا به وینزډے نه سٹارټ اخلي او ختمیږي به په فرایډے باندې ګورې ورته 2010 کال صحیح شوه زه به راشم 2010 کال ته په دې کې مې میاشت ته سٹارټ به اخلي د وینزډے نه او ختمیږي به په فرایډے کې چې ټول یو دېرش ورځې دي صحیح ده که نه همدغه شان دا موږ سره په فنکشن ان فارمولا بک کې پریکټیکل نمبر 10 کتاب مو کمپلیټ شو کتاب مکمل شو هیله کوم چې دغه ویډیوز به ستاسو خوښې شوي وي دغه ویډیوز هم خوښې شوي وي د لایک بټن سره ضرور پریس کړئ او کوم ملګري کوم دوستان چې هغوی دغه ایکسل ویډیوز ته وین ورډ ویډیوز ته وینډوز ویډیوز ته او همدا شان چې کوم یو مهم سیریز موږ سٹارټ کړی و تجوید ویډیوز هغې ته کوم ملګري ضرورت لري د هغو سره د دغه ویډیوز لینکونه شیر کړئ ځکه چې دا یو صدقه جاریه ده په دې کې راسره تاسو هم ځان شریک